الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. جاني والدي السلام عليكم. زه وګورم تاسو پیغام اوسې تاسو دی وګورم کله مدا وګوره خلک را کوزيږي مونږ هم را کو شو بس روانيږي اوس مزدلفه ته ما هم مونږ شو نه اون شو چې سوري ما هم بس ځانونو ټایم نه ځانونو بو شو مونږ به مونږ دلته نه کو مونږ به مونږ مزدلفه ته رسو او ما هم ما سلطان مونږ به په یو ځان سره په یو اقامت سره کو ان شاء الله لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك